په خټه پښتون په قوم اورکزای عبدالقادر خان چې پاکستان یې د اټومي بم څښتن کړ. لیکوال ډاکټر نیک ویال. عبدالقادر خان د عبدالغفور خان زوی او د مور نوم زلیخا و. دی په 1906 د زیږدیز کال کې هغه وخت چې هندوستان او پاکستان سره نو تجزیه شوي د برتانوي هند په بوپال ایالت مادیانو میخار کې وزیږید. په 1906 زیږدیز کال کې چې هند او پاکستان سره وویشل شول د عبدالقادر خان کورنۍ په 1925 زیږدیز کال کې پاکستان ته لاړه او په کراچۍ ښار کې میشت شول. نوموړی د پاکستان په کراچۍ پوهنتون کې شامل او په 1925 زیږدیز کال کې لایات پوهنتون د ساینس پانزي فزیک برخې څخه فارغ شو. نوموړی وروسته جرمني ته لاړ او هلته یې په میټیریال ساینس یا مواد پوهنې برخه کې د جرمني برلین پوهنتون ولوست. کال 1940 یې هندوستان په بریالیتوب سره د سمایلینګ بودا په نوم د اټومي بم لومړنۍ ازموینه وکړه. په همدې کال عبدالقادر خان هالند کې و او هلته یې په هاګ کې د پاکستان د سفارت له چارواکو سره وکتل او ورته یې وړاندیز وکړ چې دی یعنی عبدالقادر خان پلان لري چې پاکستان ته هم د هندوستان په څیر اټوم بم جوړ کړي. دا سفارت ځواب ورته منفي او ورته وویل شول چې ستا د زده کړو اړوند کاري ځای نشي ورته پیدا کولی. ورپسې عبدالقادر خان یو بل لیک د پاکستان د وخت لومړي وزیر ذوالفقار علي بوټو په ادرس ولیږو او د وخت کابینې د عبدالقادر خان د زده کړو او شخصیت په اړه پلټنې پیل کړې. د یادونې ده چې پاکستان کې په 1922 کال کې د اټومي بم د جوړونې چارې د منیر احمد په نوم د یو فزیک پوه په مشرۍ پیل شوې. له ذوالفقار علي بوټو سره له لیدنې وروسته عبدالقادر خان ته سپارښتنه وشوه چې تر یو وخت پورې په هالند کې پاتې شي او د یورانیمو د غني کېدو یا ایچ یو په اړه لا نورې زده کړې او کار وکړي. 1926 کال کې دی بیا پاکستان ته راغی او د پاکستان د اټوم بم جوړونې په پروګرام کې عملاً کار پیل کړ. هغه وخت چې عبدالقادر خان د پاکستان د اټوم بم جوړونې پروګرام غړی شو له هغو کسانو سره یې مجادلې او شخړې وې چې لا وړاندې په دې برخه کې کار کولو. پر عبدالقادر خان ځینې داسې تورونه هم دي چې دا د یورانیمو د غني کېدو په برخه کې له ځینو نورو هیوادونو نقل کړی او بیا یې لارې چارې د پاکستان په اټومي بم کې استعمال کړي دي. 1998 زیږدیز کال کې هندوستان د اټومي وسلې بله ازموینه وکړه او دې سره د همدې کال په میمیاش کې د عبدالقادر په هڅو پاکستان هم د بلوچستان ایالت په چګای دښتو کې خپله لومړۍ او بریالۍ اټومي کوپړۍ تجربه کړه او دې سره پاکستان د هندوستان په څیر د اټومي بم څښتن شو. پاکستان اوس د نړۍ د کم شمېره هغه هیوادونو په ډله کې دی چې اټومي وسلې ته لاسرسی لري. نوموړي د پاکستان په بېلابېلو حکومتونو کې دندې ترسره کړې دي او د پاکستان ولس او حکومتونو له خوا په درنه سترګه ورته کتل کېدل. دا یو وخت د فزیکي او اټومي ټکنالوژۍ په برخه کې د جنرال پرویز مشرف سلاکار پاتې شو. که څه ځینې وخت داسې مسالې مطرح شوې چې نوموړي شمالي کوریا او لیبیا ته د اټومي بم د جوړونې کوډونه ورکړي دي، خو له دې هر څه سره نوموړی د پاکستان د اټومي بم د پلار په نوم پیژندل کېږي او درناوی یې کېږي. د همدې کال د اوګست میاشتې په 26 نیټه عبدالقادر خان په کورونا ویروس ککړ شو او د نوموړي په نوم خان د څېړنو او لابراتوار روغتون کې بستر شو. نوموړي د سږو ناروغي درلوده او د 2020 کال د اکتوبر په 10 اسلام آباد کې ومړ. د پاکستان لومړي وزیر عمران د نوموړي پر مړینې خواشینی ښودلې او د هغې کورنۍ ته یې تسلیت وړاندې کړی دی. عمران خان پر خپل ټویټر لیکلی چې د عبدالقادر خان د وصیت اړوند به هغه د فیصل جومات په انګړ کې خاورو ته وسپارل شي. د یادونې ده چې عبدالقادر خان په خټه پښتون او د پښتونخوا په اورکزیو ټبر پورې تړاو درلود.